السلام علیکم، څنګه له خیر دی؟ امید ساتم ټول بخیر او د ژوند په موضوع کې به نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته طریقه کار ښیم چې څنګه به تاسو د نیوټیک اپوینټمنټ بک کوئ د سعودي عرب ورک ویزا که د چا راغلي وي او د هغې لپاره چې کوم د نیوټیک اپوینټمنټ وي د هغه څنګه بک کوئ، د هغې لپاره کم ډاکومنټس پکار وي او دا کمې ویزې لپاره بک کول ضروري دي. نو د ټول نه اول زه تاسو ته دا ووایم تاسو که فار ایگزامپل سعودي عرب نه نن سبا هر قسم ویزې راځي نو تقریبا 95% یې په هغې کې د نیوټیک ټیسټ لازمي کړی دی. نو په هغې کې الیکټریشن وي، ستا پیشه که ستا چې کوم دی کارپینټر وي، ستا چې کوم دی آټو میکینک وي، مختلف پیشې دي. نن سبا کنسټرکشن ورکر یې پکې هم شامل کړی دي. نو دا به تاسو ته طریقه کار ښیم که تاسو ځانه په خپل اپوینټمنټ اخیستی شي ډېره ښه خبره ده، که نه شئ نو بیا به تاسو مونږ سره رابطه کوئ په واتس اپ باندې او مونږ به تاسو له اپوینټمنټ اخلو. د دې نه مخکې ما چې کومې ویډیوز ریکارډ کړي دي اردو، خو دا مې خاص کر د خپلو پښتنو لپاره په پښتو کې هم ریکارډ کړه چې کم پښتانه ځان له خپل اپوینټمنټ نشي اخیستی نو مونږ سره دې رابطه کوي، مونږ به ول اخلو. کم چې به خپله اخیستی شي نو په دې ویډیو کې به ورته زه طریقه کار ښیم. دا ویب سایټ دی، په دې ویب سایټ له به تاسو راشئ، دا لینک تاسو نوٹ کړئ. دا لږ مشکله دی خو تاسو چې ورته په غور وګورئ او دا ځان سره په موبایل کې ټایپ کړئ نو دا لینک دی. کوشش به کوم چې د ویډیو په ډسکرپشن کې هم زه تاسو ته دا لینک درکړم. هغې نه پس که ستاسو اکاونټ نه جوړ شوی نو ساین اپ بټن باندې به کلیک وکړئ، دلته به ټول ناول اکاونټ رجسټر کړئ. په هغې کې به دلته خپل پاسپورټ کافي اپلوډ کړئ، دا به کنټینیو کړئ، دا کنټینیو صحیح ده. دغه شان دې ته به نښه وکړئ او دا به کنټینیو کړئ. دلته چې کوم د خپل پاسپورټ اولنی پیج چې کوم دی هغه به دلته اپلوډ کړئ، دا ور اولنی پیج صحیح ده، هغه دلته اپلوډ کړئ او اپلوډ فایل ورسې ووایي. دا مو دلته به تاسو خپل اولنی فرست نیم چې کوم دی په پاسپورټ باندې چې لیکلی شوي هغه به ولیکئ، په پاسپورټ باندې چې کوم د چا لاست نیم لیکلی شي هغه به دلته ولیکئ. صحیح ده. فار ایگزامپل زه هر څه لیکم خو تاسو به صحیح لیکئ. دلته په پاسپورټ نمبر ولیکئ، فار ایگزامپل زه د ځانه یو نمبر لیکم تاسو به صحیح لیکئ. صحیح ده. دې نه علاوه تاسو که پاکستاني یې لکه چې پښتانو لپاره جوړوم نو پاکستان به سلیکټ کړئ او دې کې به اټومیټیک نیشنلټي هم پاکستان راشي. دلته به خپل ډیټ اف برث د دې نه سلیکټ کړئ. صحیح ده. ستا چې کوم ډیټ اف برث وي په پاسپورټ باندې لیکلی شوي، فار ایگزامپل ما دلته هر څه سلیکټ کړه، تاسو به صحیح سلیکټ کړئ. دلته میل وي میل او فیمیل وي د فیمیلو. په سکرین باندې د کوم واتس اپ نمبر چې دی که تاسو زموږ په ترو باندې اپوینټمنټ بک کول غواړئ نو په دې واتس اپ نمبر د موږ سره رابطه کولی شئ. انشاءالله موږ به تاسو له په مناسب چارجز سره اپوینټمنټ بک کړو. صحیح ده. او په طریقه کار باندې به هم پوه کړو. دې لږ نه پاسپورټ ایکسپایري ډیټ په پکې خپل سلیکټ کړئ دی آپشن کې او دلته به ناٹ ریپورټ باندې کلیک وکړئ او کنټینیو به یې کوئ. کله چې دا تاسو کنټینیو کوئ نو دلته به ستاسو ډیټا تاسو ته شو شي، که ډیټا هم صحیح وي نو ټیک تا، که نه وي نو دا به تاسو دې دغې نه کراس کړئ، دلته به ایډیټ کوئ. صحیح ده. که ټیک وي نو مخکې به پروسس وکړئ، کنټینیو به یې کوئ. د دې نه پس دا چې کوم دې ته به نښه وکړئ ټیک مارک او کنفرم اینډ پروسیس باندې به کلیک وکړئ. دلته به خپل تصویر اپلوډ کړئ، وایډ بیک ګراوند پکچر، نو دا زه کنټینیو کوم، کنټینیو بټن باندې او دلته چې کوم دی دا بټن به ووایي او کنټینیو. دلته به تصویر اپلوډ کړئ. صحیح ده. دا ستاسو تصویر شو. فار ایگزامپل اپلوډ فایل باندې به کلیک وکړئ، دلته تصویر اپلوډ شو، دلته خپل شناختی کارت نمبر ولیکئ. فار ایگزامپل زه لیکم تاسو به صحیح لیکئ. صحیح ده. زه که دلته هر څه ولیکم تاسو به صحیح لیکئ. دلته کوم دی خپل ایجوکیشن سلیکټ کړئ، ستاسو هر څه ایجوکیشن وي. فار ایگزامپل ما دا سلیکټ کړو، دې نه علاوه دا یس به کوئ او دلته چې کوم دی یو پاسورډ به ورکوئ او دلته به هم کنفرم پاسورډ ورکوئ. زه فار ایگزامپل دلته څه پاسورډ ورکوم ستاسو دپاره، دلته لاندې هم خو دلته به سټرانګ پاسورډ ورکوئ چې په هغې کې سپیشل کریکټر هم وي، نمبر یې پکې هم وي مختلف او دلته به نښه وکړئ ام ناٹ ریپورټ باندې به کلیک وکړئ. د هغې نه پس کنټینیو به کوئ. چې کله کنټینیو کوئ نو د دې نه پس په تاسو یا ایمیل یا موبایل نمبر په هغې کې ستاسو سره هر یو وي، که دواړه وي دواړه به ور واچئ. په هغې به تاسو ته او ټي پي راشي. کنټینیو چې کله کوئ او او ټي پي نه پس چې کوم دی ستاسو به دلته اکاونټ جوړ شي. کله چې اکاونټ جوړ شو نو بیا به دا ساین ان بټن نه دی، په دې به کلیک وکړئ. دلته به خپل ایمیل او پاسورډ ور واچوئ، یا که موبایل نمبر باندې جوړ کړئ نو دلته به کلیک وکړئ. دلته به خپل کنټري کوډ سلیکټ کړئ، پاکستان، دلته به موبایل نمبر ور واچوئ. ټیک شو. او دلته کوم دی پاسورډ به ور واچوئ او ساین ان به کوئ. خو ما په ایمیل جوړ کړی نو زه به ایمیل له راشم، دلته به پاسورډ او ایمیل ور واچوم، ساین ان باندې به کلیک وکړم، خپل ایمیل ته به لاړ شم، هلته به ماته یو او ټي پي راشي، هغه او ټي پي به دلته ور واچوم. دا د هغې نه فرست چې کله ستاسو اکاونټ جوړ شي نو په دې طریقه باندې به تاسو کولا وهئ واپس او اپوینټمنټ به پکې بک کوئ. نو دا ماته او ټي پي راغلی، دا زه د دې نه دا او ټي پي به راوچته کړم. صحیح شو. او دا او ټي پي ده. صحیح شو. او دلته به فیسټ کړم، پوه نه شو.
دلته به د پیسټ کوم ساين ان بٹن به کلیک وکم نو دلته به زما سره اکاونټ اوپن شي چې کوم د نیوټیک ستا آی ډي دا هغه جوړه شو دا زما نوم ارسه پکې راغی صحیح دا مخکې جوړه کړې وه بیا بوک ان اپوینټمنټ باندې به کلیک وکړئ کله چې به دې اپوینټمنټ بوک باندې کلیک وکړئ دلته به خپل اکوپیشن تاسو چې کوم ویزا راغلی سوزارنه فار ایگزامپل زه به ولیکم دلته چې تاسو کارپینټر دا نو کارپینټر کار ډرایور راغی کار الیکټریشن نه کارپینټر راغی که تاسو کنسټرکشن ورکر وي نو دلته به کنسټرکشن ورکر ولیکئ دا به راشي د کنسټرکټینګ ورکر او کنسټرکشن ورکر دې دواړو کې لږ فرق شته دی صحیح ده نو ستاسو به ویزې چې کوم وي هغه به سلیکټ کړئ فار ایگزامپل دا شو دې نه علاوه کوم سټي کې چې کېږي هغه سټي به سلیکټ کړئ فار ایگزامپل د پېښور سلیکټ کوم بیا نیکسټ کوم دلته کوم دی اردو به سلیکټ کړئ یا پښتو خو پکې نشته اردو به سلیکټ کړئ او نیکسټ پې کوئ دې نه علاوه چې کوم دی په کوم تاریخ کې میلاویږي دلته تاریخ نشته دی نو موږ به نیکسټ کو نو دلته اپوینټمنټ په 21 تاریخ کې میلاوي ډېر لري دي نو که دا سنټر هم نه خوښ نو بیا بل سنټر تاسو سره کولی شي بیا دا چوز سیشن به ووایي نیکسټ پکې دلته کوم دی دا تاسو ته وایي چې کنسټرکشن ورکر پیشر د اکوپیشن کی دی دا به خپل ایجنسي ورنه کنفرم کوي چې آیا دا اکوپیشن کی ده کنه $50 به د فیس جمع کیږي شل سټونه به کې پاتې دي د ټیسټ ټایم او ډیټ ته پېښور سټي کې دا دغه نه پس دا $50 به خپل ډیبټ کارت یا کریډټ کارت نه دلته کنفرم وای نو ډیبټ کارت یا کریډټ کارت به تاسو سره وي دغه نه به پیسې آنلاین جمع کوئ که تاسو ته مشکلات راځي او تاسو خپل نشي جمع کولی تاسو سره ډیبټ کارت یا کریډټ کارت نه وي تاسو زمون سره په واتس اپ باندې رابطه کولی شي او ان شاء الله مناسب چارج سره به مو تاسو له دا $50 اگې فیکو د دې نه علاوه دا $50 یوازې نه په دې باندې ټیکس هم لګي کم سے کم $2 په دې خپل ټیکس هم راځي نو دا په ځین کې کېږي چې تقریبا $15,500 پورې په دې خپل خرچه راځي نو چې مونږ تاسو لکو $16,17 به مونږ تاسو نه اخلو او په دې ویډیو کې مې ته وویل چې $16,17 به نه اخلو درله به د اپوینټمنټ راخلو امید ساتم چې ویډیو به تاسو خوښه شوي د دې نه مخکې چې کوم ویډیوګانې ما جوړې کړي او په اردو کې وي دا مې خاص کر د خپلو پښتنو دپاره د هغې وروریانو د هغو دوستانو دپاره چې کوم ملګري ځان له په خپل اپوینټمنټ اخیستل غواړي او په پښتو لینګویج کې ویډیو غوښتل نو د هغو لپاره دا ویډیو شوه د دې نه علاوه که تاسو ما تاسو ته ووایي په خپله نشئ کولی ان ایجوکیټډ یئ نو هېڅ مسله نشته مونږ سره رابطه وکړئ او مونږ به تاسو له دا اپوینټمنټ ووالو نو هیله لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي نو بس تاسو ته دغه یو ریکویسټ دی چې ویډیو ورسره ضرور لایک کړئ چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ ځکه چې مونږ به تاسو له انشاءالله په دې چینل باندې نورې داسې په پښتو لینګویج کې نورې ویډیوګانې راوړو او دا صرف د دې یو په حواله باندې او دا څوک د عرب چې کوم دی نو دا نیوټیک ټیسټ تقریبا په 95% ویزو کې لازمي کړی دی بغیر د دې نه ستاسو ویزه نشي لګېدی او کنسټرکشن ورکر دی که نایي دی باربر دی که بلډینګ الیکټریشن دی که هر څوک دی دا ټیسټ به ورکوي د هغې نه پس پر هغه ویزه لګي نو میلاویږو په بل ویډیو کې د هغې پورې خپل رور عمیر خان اجازت ورکوي کم دی کې چې اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ د الله په امان